متمیانو بادشاه د کربلا څخه کله د خیالمن زوی جنازې ته راغللو شاعر د څه یی یا ویخ بوی یا خوب ناوی خوب یواله یا سترگی آس کی کبا بود دیر غلے یا ویخ بوی یا خوب ناوی خوب یواله یا سترگی آس کی کبا بود دیر غلے یا تور و خور و نید دسی زویا بریخه تازه څنګه نلوي دله یا مو قسم د مور لیلا د ګرام ناو الله نظاره یې جوب کی وساتله یا کربلا کی خود یوسف مقصد ګر کو نشوی کو زوله تو هستا مختور و خورو لایک ناده لگی آس کا پلار زنگون ده توایله بابا پریمک دام اصلا کبو خورو مخد ډیر پرجله کاتلا زویا سینینا لک پڅانګي سمو ټینګ وای لک پغویږي کینه ولې بابا زهم ډیر سنگین ده لاس ما پرګا نشم پاتیدل اکبر یوگا خلقو اکا و قربان تا جنازی تا یا سکینہ ویلاریا موری ما آس کا کپویگی موری ما آس کا کپویگی جار دورور زخمی سینا زوک سنسا پیکم ډیرا وړو کې شوم ور یارا ډیرا وړو کې شوم ور یارا و قربان اکبر ممر شو یا زور یارا پاتې شوم لگ اکبر مخمود تا سرگان کوئی یا لگ اکبر مخمود تا سرگان کوئی و قربان زوا چشنده یا اورور پشندو کیگ دوا سردار علی غامونا ډیر دی سردار علی غامونا ډیر دی و قربان د اکبر غام په یا په ژړا ژړا لیکم یا